بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 1 دی پاست. نن به وایو چې ویب ډیولپمنٹ څه شی دی، ویب ډیولپمنٹ کې کم لینګویجز یوز کیږي. خو د هغې نه مخکې تاسو خپل انټروډکشن کول غواړم. زما نیم یاسر علي دی او زما بی ایس کمپیوټر ساینس لاست سمستر دی، بس فارغ شو. او زه خپله باندې انډرایډ ډیولپر یم، چونکې ویب اپلیکیشن دا هم ډیزاین کوو، جوړوو. نو زما کوشش دا و چې تاسو ته هم دا وښایم چې تاسو به څنګه یو خپل ویب سایټ جوړوئ، ځکه چې نن سبا انتهایی ضرورت دی ویب ډیولپمنٹ ته. هر کس دا غواړي چې زما کاروبار د انلاین شي، او څنګه چې تاسو ولیدو په 2019-2020 کوم چې کووډ-19 راغی، نو هر یو څیز هغه انلاین شو او ډیر زیات ټیکنالوژي اډوانس خاص کر په دې کرونا کې لاړه. نو دلته هم هر کس غواړي چې موږ خپل ویب سایټ جوړ کړو او خپل کاروبار د انلاین کو. او فریلانسینګ کې به هم ډېر ښکلې پیسې دي په ویب ډیولپمنٹ کې، او انتهایی ایزي هم دی، هر کس یې کولی شي. نو که تاسو زما سره چلیدئ، زه چې کومې لیکچرې کوم کلاسز ریکارډ کوم تاسو دپاره، که تاسو هم دا فالو کول، نو انشاءالله تاسو به هم یو ښه ډیولپر جوړ شئ، تاسو به هم یو ښه ډیزاینینګ یو ښه ویب سایټ جوړولی شئ. اوس دې لپاره کم څیزونو ضرورت دی. د ټولو نه اول مونږ ته پکار ده چې HTML زده وي. HTML هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج دی چې مونږ ته دا زده وي. دې نه بعد بیا مونږ ته پکار ده چې مونږ ته CSS زده وي، بیا JavaScript مونږ ته زده وي، او دې نه بعد PHP زده وي، او بیا په ډیټابیس MySQL وغیره Oracle دا زده وي. دا به انشاءالله مونږ په دې کلاسز کې دا تاسو ته زده کوو. د ټولو نه اول به زه ووایم چې HTML څه شی دی. ګورئ، زیات هلکان دا کوېسچن کوي بیا چې په دې باندې موږ څه کوو. نو چې کله موږ دا لینګویج زده کړو، نو موږ بیا داسې یو ویب سایټ جوړولی شو. لکه زه به تاسو ته سرچ کوم یونیورسټي اف ملاکن. تاسو وګورئ، دا زموږ سره یو سایټ دی، یونیورسټي اف ملاکن. ګورئ، دا ویب سایټ جوړ شوی چې تاسو ته مخامخ دا ښکاري، دا جوړ شوی په څه کې دی؟ دا جوړ شوی دی په HTML کې، په CSS کې، په JavaScript کې او PHP کې. ډیټا سټور کېږي په ډیټابیس کې. نو دغه شانته ویب سایټ به انشاءالله د کلاسونو نه بعد موږ هم ډیولپ کولی شو، موږ به هم دا جوړولی شو. ویب سایټ یا موږ ویب اپلیکیشن هم ویلی شو، یا ویب ډیولپمنٹ چې څوک ډیولپ کوي ته ډیولپر ویلی شو، ویب ډیولپمنٹ ورته هم ویلی شو. ویب سایټ دې کې جوړیږي. دې لپاره موږ ته ټولو نه اول ضرورت د HTML دی. نو HTML څه شی دی؟ انټروډکشن به نن وکړو. ګورئ، HTML stands for Hypertext Markup Language. دا abbreviation دی د Hypertext Markup Language نه. It is basically a standard markup language for giving a static skeleton to web application and websites. ګوره، دا زموږ څه شی دی؟ یو standard markup language دی. خو دې بیسیکلی کار زموږ سره د یو ویب سایټ، د یو ویب اپلیکیشن ډانچه جوړول دي. ګورئ، څنګه چې تاسو مخامخ دا یونیورسټي اف ملاکن کوم سایټ ښکاري، نو مخامخ تاسو سره کومه ډانچه ښکاري که نه، مخامخ د ډیزاین میزاین نه، تشه ډانچه، دا کار د HTML دی. په HTML کې موږ صرف او صرف ډانچه جوړو. ټیک ده؟ ګوره، کله چې یو انسان وي او د هغې موږ هیومن ډانچه سټډي کوو، نو تاسو به کتلی وي صرف او صرف هډوکي وي، یعنې هغه خامخا ډیزاین میزاین نه وي، صرف او صرف هغه هډوکي وي. نو دغه شان ډانچه که موږ په دې کې د HTML کار دی. HTML چې موږ کله وکړو، موږ دغه ډانچه جوړه کړو، بیا دغه انسان دغه ډانچې ته هغه غوښه او هغه ښایست ورکول، دا بیا کار د CSS دی. موږ به CSS هم زده کوو. نو کاسکیډینګ سټایل شیټ دا ابریویشن د CSS دی، کاسکیډینګ سټایل شیټ. په دې کې موږ څه کوو؟ دا زموږ سره یو it makes our websites beautiful and modern looking. موږ څه کوو؟ یو خپل ویب سایټ له بیوټي ورکوو، په دې باندې ښایست ورکوو. ګورئ، تاسو ډیزاین کې وګورئ، دا کوم کلر چې اپلای شوی دی، رایټ ته راغلی دی، دا کومه طریقه باندې جسټیفای شوي دي، لیکل څه دي، دا کارونه موږ ته ښکاري که نه. تاسو وګورئ، دا ښایست شان چې په ویب سایټ کې موږ ته ښکاري، دا کوم کلر چې ورکړل شوی دی، دا هیډر او دا فوټر، دا کوم څه چې دي که نه، دا بیوټي چې ده، دا ټول کار د CSS دی. د CSS مثال لکه څنګه تاسو ته مخکې ما وویل، HTML کې موږ ډانچه تیاره کړو، نو په CSS کې موږ بیا هغې له ښایست ورکړو. یعنې کله چې انسان هیومن ډانچه وي، موږ څه وکړو؟ بیا هغې ته بیا موږ
غوښه ور واغوندو مطلب ښایست پې جوړ شي په هغې باندې ټیک ده. نو دغه کار پکې د چا دی د CSS دی. بل زموږ سره دی په دې کې JavaScript. نو JavaScript څه شی دی؟ نو JavaScript زموږ سره موږ ورته JS هم وایو. دا زموږ یو های لیول ډاینامیک لینګویج دی، پروګرامینګ لینګویج دی زموږ سره ټیک ده. دا سره لپاره یوز کیږي It allow client-side scripting to create completely dynamic web application and websites. ګورئ تاسو ته مخکې مثال درکړو چې د HTML مثال زموږ سره یو ډانچې دی، د CSS مثال زموږ سره بیا چې کله موږ ښایست ورکړو غوښه ور واغوندو د هغې شو. د JavaScript مثال اوس په دغه انسان کې د برین دی، د دماغو دی. کله چې دماغ وي په انسان کې نو هغه ټیک کار کوي بیا که نه. دغه شان زموږ سره JavaScript دی چې موږ پوهه کړو، دا موږ څه کړو پوهه کړو انټیلیجنټ کړو په دې JS باندې چې پلانکې کار کوه هغه ویب سایټ تاسو کله کلیک کوئ نو هغه زګین ته ځي، یعنې وران کار نه کوي بل زګین ته نه ځي چې په کوم څه تاسو کلیک کړی هغه څیز درته اوپن شي. دا کار د JavaScript دی د JS دی. نو انشاءالله تاسو به دا هم یادوئ. بل مو سره دا PHP. نو PHP زموږ سره ډیټابیس کنیکټیویټي لپاره یوز کیږي. په دې کې موږ څه کوو ډیټابیس کنیکټ کوو. نو انشاءالله ټول به زده کوو او چې کله موږ دا ټول زده کړو موږ به انشاءالله ویب ډیولپران یو. بیا ویب ډیولپمنټ باندې ډېر زیاته پیسه ده. که تاسو سرچ کوئ په فایور باندې سرچ کوئ بل څه شي باندې سرچ کوئ نو تاسو به هم ډېر څه ووینئ په دې کې چې تاسو ته پته ولګي چې واقعي دا خو ډېرې پیسې دي. زه په خپله باندې دې کار کوم او دلته تاسو وګورئ $70 باندې بیسک ډیزاین کوم مطلب ویب سایټ جوړوم په $120 باندې ډېر پیسه پکې ده په دې کې. نو زده کولی ایون دا چې پیمیل هم زده کولی شي انتهایی ایزي دی. تعلیم صحت ورله شته نو کوالیفیکیشن د چا او ډګري نه هم دا زده کولی شي. نو صرف پوهېږي په انګلیش باندې بس دا زده کولی شي انتهایی ایزي دی. ښه اوس دا به مونږ کوو په څه کې نو دا مونږه مختلف دې لپاره مونږ مختلف IDEs هغه یوز کولی شو. خو بیسټ چې کومه ده زه ستاسو لپاره کومه غوره کوم نو هغه به ویجوال سټوډیو وي، VS ورته ویلی شي. ویجوال سټوډیو دا تاسو ته مخامخ ښکاري. تاسو سمپل په ګوګل کې ولیکئ ویجوال سټوډیو ډاونلوډ نو تاسو ته ډاونلوډ شي. دا دی تاسو په دې باندې څنګه کلیک کوئ ویجوال سټوډیو ډاونلوډ اتوماتیکلی بس په دې تاسو اولنی لینک اوپن کوئ تاسو به ډاونلوډ شي. دا انسټال کوئ تاسو انسټالوئ به څنګه نو سمپل هغه نیکسټ په دې هغه انسټالیشن دی. ښه ډېر سمپل انسټالیشن دی دی. ښه بل یو څیز اگزامپل در کوم ډېر خوښ مې شو. ګورئ د HTML مثال د مخکینی ګاډي دی. ښه تاسو وګورئ دا زوړ شانتې ګاډی چې دی بیا به که د HTML چې کله یوز شي نو HTML خو دغه شو خو پلس CSS او JS چې کله یوز شي یعنې ښایست ورکړی شي هغه بیوټي ورکړی شي هغه بیا دا کار دی. ټیک شو. دې لپاره موږ څه انسټال کړو؟ دې لپاره موږ انسټال کړو IDE. نو IDE به زه انسټال کړم. دې لپاره JS به تاسو ډاونلوډ کړئ او انسټال به کړئ. دې لپاره موږ سبلایم هم یوز کولی شو. دې لپاره موږ ډریم ویور هم یوز کولی شو او دې لپاره موږ نوټ پیډ هم یوز کولی شو. نوټ پیډ پلس هم شو، اکلیپس هم شو، ډېر څیزونه یوز کولی شو. خو زما چې کوم خوښ دی او زه تاسو ته کوم ریکمنډ کوم نو هغه دی VS ویجوال سټوډیو. انتهایی ایزي دی. په خپله پکې لیکل راځي موږ ته سجیشن راکوي موږ ته آپشنز راکوي چې تاسو پکې کوم یو آپشن سلیکټ کوئ مطلب انتهایی په اسانه باندې موږ خپل کوډ په دې کې کولی شو. زموږ چې کوم ایررز وي هغه هم ډیټیکټ کېږي په اسانه سره په VS کې. موږ به VS انسټال کړو. VS دا څیز دی ښایي ویجوال سټوډیو. انسټالیشن انتهایی سمپل دی. ښه ما هم ډاونلوډ کړی تاسو ته زه وښایم. دا دی VS دا یو دی. زه به تاسو سره لینک په ډسکرپشن کې شیر هم کوم. نو زه به تاسو سره دې لینک هم په ډسکرپشن کې شیر کوم هغې نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. ښه چې کله دا انسټال شي نو بیا اوپن کوو څنګه نو تاسو به یو فولډر ساس کوئ او هغې تاسو هر څه نیم ورکوئ. فرض که ما وله ورکړو ویب اپلیکیشن ټیک ده ما دا نیم ورکړو. دا به تاسو اوپن کوئ کوم فولډر چې تاسو ساس کړی. فولډر دې لپاره کریټ کوو چې زموږ څومره ډیټا وي د ویب ډیولپمنټ چې هغه هم دغه فولډر کې سټور وي. رایټ کلیک به زه واخلم دغه فولډر کې دننه او اوپن ویت کوډ به کوم. نو اوپن ویت کوډ مطلب هغه زموږ سره VS دی ښه ویجوال سټوډیو دا کوم چې موږ کوډ لیکو دا سله به اوپن کوم. ښه ګورئ تاسو یعنې زموږ سره کوم فولډر اوپن شو هغه ویب اپلیکیشن والا کوم چې موږ هغه جوړ کړی و هغه زموږ سره اوپن شو. په دې ځای کې به تاسو ته د VS دا انټرفیس ښکاري. ټولو نه اولنی تاسو ته ښکاري ایکسپلورر
زه کله په دې باندې کلیک کوم دا به تاسو ته داسې ختم بشي او چې کله په واپس کلیک کوم نو تاسو ته به واپس شو شي دا خاطی کې سرچ دی نو موږ سرچینګ هم دی باندې کولای شو ډېر په ایزي سره یو څه موږ سرچ کوو یو کوډ سرچ کوو دې نه موږ سرچ کولای شو دا شان مین سنس په دې کې چې کوم دی هغه ایکسټنشنز دي ایکسټنشنز دې لپاره موږ ته ایکسټنشنز پکار دي چې هغه موږ ډایرکټ لایو موږ دا رن کولای شو په دې باندې نو را به شولته کې ایکسټنشنز ته په دې ځای کې به تاسو ولیکئ لایو سرور چونکه ما آلریډي انسټال کړل دی نو زه خیر واپس ان انسټال کوم ګورئ دا به زه ان انسټال کوم چې واپس تاسو ته انسټال کوم ښه داسې به ښکاره شي تاسو ته لایو سرور به تاسو ولیکئ تاسو ته به دا ایکن دی ښه تاسو ته به داسې شو شي دا تاسو کوئ انسټال नेट باندې ډیپند کوي تاسو नेट څومره تیز یا عمر ضرب انسټال شي دا انسټال شو ها واپس دې باندې کلیک کړئ به ختم شي دا دې لپاره مونږه انسټال کوډ چې کله مونږ دا ویب سټ دا کوډ مونږ رن کوو نو چې مونږ ته دې ځکه کې په اسانه رن کیږي دې لپاره مونږ دا انسټال کوو لکه سیټینګ به برابر کو د دې سیټینګ ته برابر شول ته کې لیکل منیج په دې به کلیک کو او دلته برابر شو سیټینګ ته کنټرول پلس شارټ کټ دې ځکه کې زه لیکم زوم زد ډبل او ام نو تاسو دا چیک مارک نه په دې ځکه کې دا به تاسو په هغه باندې نه وي دا به داسې وي تاسو به دا چیک مارک دلته کې ولګوئ د دې لپاره چې مونږ کله څه کوډ لیکو نو چې هغه مونږ زوم کولای هم په اسانه شو زوم ان کولای شو زوم اوټ کولای شو د دې لپاره دی دا سیټینګ به تاسو هم برابر کړئ خاصه به کلوز کوم دا اوس پر راشم دلته کې ایکسپلورر ته په دې ځای کې به تاسو ښکاري نیو فایل نیو فایل مطلب دا چې موږ کله یو نیو فایل راخلو نیو فولډر دې ځای نه هم موږ راغستې شو ګورئ نیو فولډر د هغه لپاره دی کوم چې مخکې موږ اساس کو اوله کې که تاسو ووایئ چې زه نه سازوم ډایرکټ ویژوال سټوډیو اوپن کړئ تاسو ویژوال سټوډیو تاسو کله اوپن کړئ د هغې نه پس تاسو دې ځای نه نیو فولډر بیا سازولی شئ د هغې نیم ورکړئ تاسو هغه اوپن کولی هم شئ که ډایرکټ خو ما آلریډي تاسو کړی دی مخکې مې کریټ کړی دی دلته به زه راشم نیو فایل باندې به کلیک کوم چې نیو فایل زموږ څه شي نیو فایل نیم به زه ورکوم چې کلاس نمبر 1 کلاس 1 ټیک شو خو ډاټ ایچ ټي ایم ایل ځکه ایچ ټي ایم ایل زموږ سره ایکسټنشن دی د ایچ ټي ایم ایل لینګویج چې کوم مخکې موږ ووایو دا د هغې ایکسټنشن دی ډاټ ایچ ټي ایم ایل نو که تاسو وګورئ ایچ ټي ایم ایل څخه به دا دوه شیزونه داسې اوپن شي دې ته موږ وایو سټارټ انګل بریکټ او کلوز انګل بریکټ یا ورته اینډ هم ویلی شي نو دا به تاسو انټر کوئ دا زموږ سره کوم فایل اوپن شو اوس دا زموږ سره اوپن شو کلاس 1 ډاټ ایچ ټي ایم ایل یا ایچ ټي ایم ایل فایل اوپن شو دغه شانتې موږ دې سره اوپن کولی شو سی اس اس نو سی اس اس به څنګه اوپن کوو فرض که زه نیم ورکوم سی اس اس له سټایل څخه چې بلکې موږ سټایل کولی شو خو ډاټ سی اس اس به څه ورکوو اوس سی اس اس هم د دې ایکسټنشن ورکوو دا زموږ سره د سی اس اس کمپایل چې دی هغه اوپن شو دغه شانتې موږ دې ځای کې اوپن کولی شو جی اس نو زه بلته کې ولیکم چې همدغه نیم به ورکړم د کلاس 1 خو ډاټ جی اس به ورکړم جی اس مطلب جاوا سکرپټ ښه دا به زموږ سره جاوا سکرپټ فایل اوپن شي فلحال موږ کوو صرف او صرف ایچ ټي ایم ایل نو واقع به ډیلیټ کوم دې ځای نه ډیلیټ او دا به هم ډیلیټ صرف او صرف ایچ ټي ایم ایل نه ها ان شاء الله دې ما نیکسټ کلاس کې خبرې کوو خو نن تاسو صرف او صرف دغه انټرفیس خودل غواړم چې دې کې موږ څنګه په اسانه کار کوو ولې تاسو ته ما دا ریکمند کوو داسې کار به وکړو ته چې ناٹ اپریټر به تاسو داسې پریس کوئ تاسو ته به دا یو ښکاري ناٹ اپریټر چې کوم دی چې کله زه انټر کوم نو د کوډ اتوماتیکلی په خپله راشي ټیک دا یو خو پکې دا خصوصیت دی په دې وجه نه دا ښه دی بل داسې کار دی چې زه کله نور څیزونو کې لکه اوس په ډریم ویور کې په سبلایم کې نوټ پیډ پلس پلس کې نوټ پیډ کې اکلپس وغیره کې زه کوډ لیکم نو زه بالکل دا انګل بریکټ چې کوم دی به هم زه سټارټ کوم هم به کلوز کوم او پای کې بس لیکم دنه ټیګ به لیکم دې کې زه فرض کړه لیکم پیراګراف ټیګ نو صرف پی او بس انټر کا اتوماتیکلی سٹارټ هم شي کلوز هم شي انتهایی ایزیلی ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې پرې باندې نورې خبرې هم کوو نن پورې تمره کافي ده چا څه کوېسچن بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې کولای شي د الله فهم